چې ترې د لاندې به د خوړ نری اوبه بهېدې او تنه یې دومره وه چې لاس به ترې چاپېره نه شو په پسرلي کې چې په ګوره عربه شوله موږ ماشومانو او د لوبو په تکل به راتلو د غوز د لاندې یوه ګټه وه ښه لویه ګټه ما به د غوز نه غټې غټې پاڼې ماتې کړلې او په دغه ګټه به مې ښه په خوند میده میده کړې او د هغې په سپینو لاسو به مې پورې کړلې هغه به هم لکه د بوت وغلې ناسته راته او ما به ویل چې دا نکرزې دي چې لاس دې سره شي د غوس په پاڼو به یې لاسونه سره ګلاب ښکاره شو بیا به مې خوا کې د شپولۍ نه یو ګلاب رامات کړو د سر د غوږ د پاسه په ویښتو کې به مې کېښود ورته او چې په نری نری باران شو دا به ځان له خوند چې په نری نری باران شو دا به ځان له خوندو د غوس په پاڼو به باران راورېده د اسمان بیا به د پاڼو په قلار ساس کې په مونږه راتلل دی له به یخو شو په ما پورې به جوخته شوله ما به یې سر په خپل سینه پورې جوخ ونیولو دی به ویل چې ستا دا زړه داسې درزېږي ولې خو زه په خپله د خپل زړه په درزا نه پوهېدم چې دا درزا په دغه وخت کې اخر څنګه سیوا شي ماشومتوب تېر شو او ځوانۍ چې غزونې وکړې ماشومتوب تېر شو او ځوانۍ چې غزونې وکړې وطن مې پرېښو او د ښه ژوند په تکل کې لاړم او کلونه داسې تېرېدل چې هېڅ خبر نه شومه خو چې د بریتو په تور رنګ کې مې سپین رنګ ښکاره شو نو په ځای ودرېدمه خو چې د بریتو په تور رنګ کې مې سپین رنګ ښکاره شو نو په ځای ودرېدمه یوه شیبه مې سر په لاس کې ونیولی ناستوم ټوله ماضي مې د مزغو په شیشه وزغلېده ما ته د خپل کلي غوزان او ماشومتوب یاد شو ډېره موده پس هغه کلي هغه غوز ته لاړم هغه د غوز ونه ولاړه و د کور دالان کې په دیوالونو کې قیدي لږ پریشان ولاړو د هغه کور د دروازې ور نیمکښو غوندې و ما چې کتل په هغه ګټه یو ښایسته ماشومه غلې وه ناسته لکه بوټ غوندې حیرانه داسې څنګه چې ما به ماشومتوب کې دلته لوبې کړلې او یوې مور ورله په لاسو د غوزانو پاڼې ویټه کولې په چاچو یې ورله پورې کړلې ویلې ګلرنګې دا نکرزې دي چې لاس دې سره شي زه دم ختلی وم ولاړه او ډېر ستومانه ومه زه دم ختلی وم ولاړه او ډېر ستومانه ومه لکه چې 30 کاله پیدل سفر مې کړی راغلم زما د سترګو اوښکو مات زما د صبر جام کړو په خپل لمن مې خپلې اوښکې راایسارې کړې او پستنه شومه د هغه ځایه د غوز د پاڼو یو ټپه پورته شوه په نیمکښو تمبو کې 2 سترګې ډېوې رپېدې وې ما له د سترګو تاوان راکړه چې ته به نه وې ما به لاله واو ډېره